بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کدن کنن سرنگل سب ڈویژن کے پاکستان مسلم لیگ نون ضلعی صدر ملک نثار واردک خان اور ملاکن ڈویژن نائب صدر ملک عبدالغفار خان تحصیل شرنگل و تحصیل کلکوٹ ڈفارہ سرنگل فمقام دا آفس افتتاح اکلا چودی آفس کے بعد فارٹائی ایکٹیویٹیز کی گئی. دے آفس کے بعد فارٹائی لیڈرز ہر وقت موجودی کی دفعہ خدمت تباہ حاضر اور تابیدار اللہ زموں کو دے دفتر کا افتتاح وشولا وقت دے کے خیر و برکت واچے اللہ دا خاور دا ترقی دا عوام دا خوشحالی دا پارا کم سوچ مرگر خود دے کم تحریک روان دے اللہ دے خیر و برکت واچے مہربانی جی. ف آفس باندی دا پاکستان مسلم لیگ نون پارٹی جنڈا ہم اچ تکلا چی دا با دے دفتر نخا او پہچان ہوئی. ہر ٹیم با دفتر فا چھت باندی لہراوی کی او دیو چې کوم د دغه انتخاب د دوی قوم کړه دی الله اغلا فائنل نتیجه ور کې الله د عزت نتیجه ور کې او الله د خاور دی د خدمت او دغه توفیق ول ور کې رسول الله تعالی علیه وسلم. نشان زمین گاز مارے دے.